د برباد وطن ولسمشره موږ بخښنه درنه غواړو. د برباد وطن ولسمشره موږ بخښنه درنه غواړو. موږ د هیڅ قدر ونه کړ، موږ نه ډېر بې قدره لاړې، موږ ډېر ملامت یو، موږ وبخښه کېږي. د برباد وطن ولسمشره موږ بخښنه درنه غواړو. د برباد وطن ولسمشره موږ بخښنه درنه غواړو. موږ نه لاړې مرور شوې، موږ په دې باندې ښه پوه وو چې ته کوم مقدار سړی وې. ته رښتیا چې ولسمشره د زمري مقدار سړی وې، ته بلا د کار سړی وې، تا ته ډېر ضرورتونه په صحیح معنا معلوم وو. تا ته ډېر ضرورتونه په صحیح معنا معلوم وو. ته د ژوند په معنا پوه وې، د سیالانو سیال سړی وې. موږ د پوه په قیمت نشو، ستا په نشتون ډېر خفه یو. ستا به تشه محسوسېږي، ستا به دا کیسه د امن موږ ټولو ته په یاد وي. خو څه وخت یاري ونه کړه، د حالاتو مجبوري شوه، څه قسمت و سر خوړلی، څه موږ خپلو کې پوه نه شو. موږ پوهېږو ملامت یو، موږ وبخښه کېږي. د برباد وطن ولسمشره موږ بخښنه درنه غواړو. ته خو لاړې مرور شوې، تا خو ځان رانه پناه کړ. ته خبرې چې څه کېږي، د کابل د ښار په زړه کې وسلوال زلمي تاویږي. غټې څڼې غټې ګیرې، د ملا تاو کمربندونه، څپلۍ پښو څادر په غاړه، ورسره سپین بیرغونه. وایي موږ مسلمانان یو، د اصلي دین پتنګان یو. دا په تاسو چې باچا و، دا سړی د ایمان خلاص و، دا د بل سړي غلام و. د پردیو مفکوره و، زموږ د ده خلاف جهاد دی. موږ حیران ورګورو ورته، ګونګه خوله ولاړ یو. موږ ډېر بېوسه خلک، موږ د هېچا د زور نه یو. موږ که څه هم ملامت یو، موږ وبخښه کېږي. د برباد وطن ولسمشره موږ بخښنه درنه غواړو. ستا د خدای عمر نصیب کړي، تا د خدای خوشحاله ساتي. موږ د لاړو یتیمان کړو، موږ د داسې بې رهبره نااشنا خلکو ته پرېښو چې بیخي نوې څېرې دي، خو خبرې خوږې دي. وایي هیله مو د امن نوي ژوند درته راوړې. نور به هیڅ جنګونه نه وي، نور به هیڅوک نه قتلېږي. که رښتیا همداسې کېږي، دا وطن مو آبادېږي، نوم د جنګ ترېنه ورکېږي. رښتیا هیڅوک نه مړه کېږي. نو ولسمشره نور د سولې په خاطر، نور د امن په خاطر موږ نه بله لاره ورکه، زموږ بل انتخاب نشته. موږ همدا سړی منو چې موږ ته امن دلته راوړي. ستړي شوي یو له جنګه، بیخي ستړي له سیاسته، د دې هرې ورځ لانجې نه، د دې هر نوي حکومته. تا خو خپله وسه وکړه، تل ودان اوسې ولسمشره. ولی خدای په امان اوسې ولسمشره. او موږ که ډېر هم ملامت یو، موږ وبخښه کېږي. په خیر راغلی طالب جانه، ستړی مشې، په خیر راغلی. لا شبر بالښت ته کښېنه، د پګړۍ نه دې قربان شم، د دې 20 کاله جنګونو ستومانۍ نه دې قربان شم. ته رښتیا وایې، رښتیا دي، په رښتیا به امن راشي، په رښتیا به جنګ ورکېږي. تا رښتیا زیری راوړی، دا وطن به آبادېږي. ستا چې دا واده رښتیا ده، نور به هیڅ جنګونه نه وي، نور به هیڅوک نه مړه کېږي. بیا نو جګ شه غاړه راکه، بیا نو بیا هم په خیر راغلی. طالب جانه ستړی مشې، مولا جانه ستړی مشې. طالب جانه ستړی مشې چې خفه هم رانه نه شي. یوه خبره درته وکړم، که ستا خوښه وي کوم یې. ته چې نه وې مرور وې، دا 20 کاله جنګېدلې، دا د خپله مفکوره ده چې ته ولې جنګېدلې. خو پوهېږې په دې ښار کې چې دا څومره خلک ګرځي، د دې ټولو زړونه چاودي، د دې توره سپېره ټوپکه. ته خو نه وې طالب جانه، په دې 20 کاله موده کې ډېره پوهه غوړېدلې، مفکورې بدلې شوي. د دې ښار زلمو اوس ټولو د ټوپکو مینه پریښي، په آهنګ باندې مین دي، چرته شرنګ باندې مین دي. د دې ښار پیغلو ډوجلو تازه ساه د ژوند اخیستی. دلته ډېر څه بدل شوي، د پخوا په شانتې نه دي. دا اوس هغه کابل نه دی لکه تا چې وراپرېښی. طالب جانه خفه نه شي، ملا جانه خفه نه شي. که ته غواړې دلته اوسې، حکومت په خلکو وکړي، نو غوږ ونیسه ورورو. که دلته ډېرې معاملې دي، باید ته ورباندې پوهې. په دې ښار کې، دې وطن کې بلا ډېر خلک موجود دي چې له تا سره یې تر بسه د نظر اختلافي ده. تا نجار شمه طالبه، اوس د دې وطن په خاوره د ژوند هیلې ټوکېدلي. په دې ښار کې، دې کوڅو کې د ژوند تمه پیدا شوې. د دې خلکو په اذهانو رڼاګانې راخورې دي. پوهې ډېره وده کړې، ټول ملت شکر دی پوه دی. دا به هر څه زغمل غواړي، دا به ستره سینه غواړي، حوصله به کول غواړي. خدای دې تا طالب ورورکه د جمیل صبر څښتن کي. چا در واخله طالب جانه، دمه جوړه که سړی ته خو تاسې تازه دمه له سنګره ستړی راغلی. په ګردونو باندې خړې د جنګونو ستړی راغلی. ډېر ښه راغلی، خو ملګري ډېر په مینه احترام به دغه سوال درته کومه چې د دې وطن د جګو قامتو قدر کول دي، د دې ځوان دو تاندو هڅو د جذبو قدر کول دي، د دې پاکو مقدسو ارادو قدر کول دي.
د دې ښکلو خلکو د شملو قدر کول دي، په وطن باندې مینو شاه زلمو قدر کول دي، د انقلاب شمال راوړلو پټو قدر کول دي، د دې خلکو د ورکړو قربانو قدر کول دي، د دې دومره ډېرې وینې د تویدو قدر کول دي، د دې خاورې د دې ټولو ارزښتو قدر کول دي چې دا ټول کوي طالبه او دا ټول منې له زړه نه. بیا نو ښه شوه چې ته راغلې طالب جانه ستړی مه شې، ملا جانه ستړی مه شې، امتحان دې مبارک شه، بل دوران دې مبارک شه، کابل جان دې مبارک شه، کابل جان دې مبارک شه. د برباد وطن ولسمشره موږ بخښنه درنه غواړو. د برباد وطن ولسمشره موږ بخښنه درنه غواړو. موږ د هیڅ قدر ونه کړ، موږ نه ډېر بې قدره لاړې، موږ ډېر ملامت یو، موږ وبخښه که کېږي. بخښنه درنه غواړو. د برباد وطن ولسمشره موږ بخښنه درنه غواړو. موږ د هیڅ قدر ونه کړ، موږ نه ډېر بې قدره لاړې، موږ ډېر ملامت یو، موږ وبخښه که کېږي.